مینې په میدان کې ډېر شپې تیرې کړې، هره شپه مې د وفایونو ازمینه ده، چا چې واده د ګلونو په ژبه راته وکړې، وروسته پوه شوم چې هره ژبه هم هنداره ده. زما زړه د باران په شان پاکو لکینې، خو خلکو پرې د دردونو دوړو شیندلې. ما د یار په انتظار کې کلونه تېر کړل، هر لحظه مې د صبر یو اوږده ازمینه وه. نه مې د سرو زرو ارمانو نه د تاجونو، یوازې مې غوښتل چې یو څوک مې په زړه وپالي. خو د دنیا په بازار کې مینه ارزانه نه ده، هر څوک د خلاص په قیمت نه پوهېږي. مه چې د زړه دروازه خلاصه که چل پاره، هغه مېلمه د تلو په فر کې ناستو. د شپې چوپتیا کې مې له ستورو پوښتنه وکړه، ولې رښتیني خلک تل ازمویل کېږي. ستورو ویل د الماس قدر سکلوړه دي، چې د سختو تیږو له لارې تېرېږي. زما د زړه په کتاب کې یو نوم لیکل شوی، هغه نوم د وفا د ښکلا نښه ده. که طوفانونه راشي، که لارې ورکې شي، رښتینې مینه خپل منزل پیدا کوي. ما د ژوند له هرې ماتې صدقه اخیستې، هره ماتې مې د بریا زمینه وه. چا چې زما خاموشي کمزوري وګښله، هغه زما د زغم ژورت یې ونه پېژنده. زه د دردونو له سیندونو تېر شوی یم، ځکه اوس مې موسکا د غرونو په شان ولاړه ده. د زړه په باغ کې مې لا هم ګلونه شته، که څه هم ډېرې زنګې یې ماتې شوې دي. مینه هغه راده چې په تیارو کې ښکاري، خو هر څوک یې د ساتلو هنر نه لري. ما د یار لپاره خپل غرور قربان کا، خو یار زما اخلاص په ازمینه کې پرې ښود. د وخت پته لګي هر انسان تلل کېدي، د چا مینه پاتې شي، د چا واده ماتې شي. سلا هم د وفا په لاره روان یم، که هر څومره اوږده وي دا ازمینه. زما زړه د کیمې له باغ لرې دی، ځکه مې خوبونه لا هم ښکلي دي. د چا په سترګو کې چې رښتیا وینم، هغه زما لپاره د نړۍ تر ټولو لوی نعمت دی. ما د خلکو خبرې د باد په شان تعریفي، که حقیقت تل په خاموشه کې ژوند کوي. د مینې سفر د کلونو لار نه ده، ځینې وختونه پکې اغزي هم ملګري وي، خو هغه څوک چې د زړه په زور روان وي. د غسو له منځه هم بلونه راټولوي. ما د ژوند هر بار د یو ازمینه ده، خو زما قلم لا هم د امید رنګه لري. زه به ماته شم د زمانې په طوفانونو، ځکه زما باور د غرونو په شان کلک دی. که یار رانه لرې شي، دا ما به ورته کوم، ځکه مینه د ملکیت نومونه دي. مینه د زړه یو پاک احساس دی، چې د واټنونو په تورو شپو کې هم ځلېږي. ما له غمونو سره دوستي کړې ده، ځکه هغوی ما کوي انسان جوړه کړې دي. د ژوند هر دروازه چې بند شوه، ما د ساکر یو نوی کرکټ پیدا کړه. ازمینی انسان حقیقت ښکار کوي، جوړ چې پاتې شي، هغه د زړه اتلوي. ما د مینې په میدان کې ډېر شپې تیرې کړې، هره شپه مې د وفایونو ازمینه ده، چا چې واده د ګلونو په ژبه راته وکړې، وروسته پوه شوم چې هره ژبه هم هنداره ده. زما زړه د باران په شان پاکو لکینې، خو خلکو پرې د دردونو دوړو شیندلې. ما د یار په انتظار کې کلونه تېر کړل، هر لحظه مې د صبر یو اوږده ازمینه وه. نه مې د سرو زرو ارمانو نه د تاجونو، یوازې مې غوښتل چې یو څوک مې په زړه وپالي. خو د دنیا په بازار کې مینه ارزانه نه ده، هر څوک د خلاص په قیمت نه پوهېږي. مه چې د زړه دروازه
هغه ملمه د تلو په فر کې ناستو د شپې چوپتیا کې مې له ستورو پوښتنه وکړه ولې رښتیني خلک تل ازمویل کېږي ستورو ویل د الماس قدر سکلوړه دي چې د سختو تیږو له لارې تېرېږي زما د زړه په کتاب کې یو نوم لیکل شوی هغه نوم د وفا د ښکلا نښه ده که طوفانونه راشي که لارې ورکې شي رښتینې مینه خپل منزل پیدا کوي ما د ژوند له هرې ماتې صدقه اخیستې هره ماتې مې د بریا زمینه وه چا چې زما خاموشي کمزوري وګښله هغه زما د زغم جرأت یې ونه پېژنده زه د دردونو له سیندونو تېر شوی یم ځکه اوس مې موسکا د غرونو په شان ولاړه ده د زړه په باغ کې مې لا هم ګلونه شته که څه هم ډېرې زنګې یې ماتې شوې دي مینه هغه راده چې په تیارو کې ښکاري خو هر څوک یې د ساتلو هنر نه لري ما د یار لپاره خپل غرور قربان کا خو یار زما اخلاص په ازمینه کې پرېښود د وخت په تله کې هر انسان تلل کېدي د چا مینه پاتې شي د چا واده ماتې شي سلا هم د وفا په لاره روان یم که هر څومره اوږده وي دا ازمینه زما زړه د کیمې له باغ لرې دی ځکه مې خوبونه لا هم ښکلي دي د چا په سترګو کې چې رښتیا وینم هغه زما لپاره د نړۍ تر ټولو لوی نعمت دی ما د خلکو خبرې د باد په شان تعریفي که حقیقت تل په خاموشه کې ژوند کوي د مینې سفر نه د لونو لار نه ده ځینې وختونه پکې اغزي هم ملګري وي خو هغه څوک چې د زړه په زور روان وي د غسو له منځه هم بلونه راټولوي ما د ژوند هر بار د یو ازمینه ده خو زما قلم لا هم د امید رنګه لري زه به ماته شم د زمانې په طوفانونو ځکه زما باور د غرونو په شان کلک دی که یارانه لرې شي دا ما به ورته کوم ځکه مینه د ملکیت نومونه دي مینه د زړه یو پاک احساس دی چې د واټنونو په تورو شپو کې هم ځلېږي ما له غمونو سره دوستي کړې ده ځکه هغوی ما کوي انسان جوړه کړې دي د ژوند هر دروازه چې بند شوه ما د ساکر یو نوی کرکټ پیدا کړه ازمینی انسان حقیقت ښکار کوي جوړ چې پاتې شي هغه د زړه اتلوي ما د مینې په میدان کې ډېرې شپې تېرې کړې هره شپه مې د وفایونو ازمینه ده چا چې واده د ګلونو په ژبه راته وکړې وروسته پوه شوم چې هره ژبه هم هنداره ده زما زړه د باران په شان پاکو لکینې خو خلکو پرې د دردونو دوړو شیندلې ما د یار په انتظار کې کلونه تېر کړل هر لحظه مې د صبر یو اوږده ازمینه وه نه مې د سرو زرو ارمانونه د تاجونو یوازې مې غوښتل چې یو څوک مې په زړه وپالي خو د دنیا په بازار کې مینه ارزانه نه ده هر څوک د خلاص په قیمت نه پوهېږي ما چې د زړه دروازه خلاصه که چل پوره هغه ملمه د تلو په فر کې ناستو د شپې چوپتیا کې مې له ستورو پوښتنه وکړه ولې رښتیني خلک تل ازمویل کېږي ستورو ویل د الماس قدر سکلوړه دي چې د سختو تیږو له لارې تېرېږي زما د زړه په کتاب کې یو نوم لیکل شوی هغه نوم د وفا د ښکلا نښه ده که طوفانونه راشي که لارې ورکې شي رښتینې مینه خپل منزل پیدا کوي ما د ژوند له هرې ماتې صدقه اخیستې هره ماتې مې د بریا زمینه وه
چچ زما خاموشي کمزوري وګخله هغه زما د زغم جرأت یو نه پیژنده زد دردونو لسیندونو تیر شویم ځکه اوس مې موسکا د غرونو پشان ولاړه ده د زړه په باغ کې مې لا هم ګلونه شته که څه هم ډېرې زنګې یې ماتې شوې دي مینې هغه راده چې په تیارو کې ښکاري خو هر څوک یې د ساتلو هنر نه لري ما د یار لپاره خپل غرور قربان کا خو یار زما اخلاص په ازمینه کې پرې ښود د وخت پته لګي هر انسان تلل کېدي د چا مینه پاتې شي د چا واده ماتې شي سلا هم د وفا په لاره روان یم که هر څومره اوږده وي دا ازمینه زما زړه د کیمې له باغ لرې دی ځکه مې خوب وډله هم ښکلي دي د چا په سترګو کې چې رښتیا وینم هغه زما لپاره د نړۍ تر ټولو لوی نعمت دی ما د خلکو خبرې د باد په شان تعریفي که حقیقت تل په خاموشه کې ژوند کوي د مینې سفر نه د لونو لار نه ده ځینې وختونه پکې اغزي هم ملګري وي خو هغه څوک چې د زړه په زور روان وي د غسول منځه هم بلونه راټولوي ما د ژوند هر بار د یو ازمینه ده خو زما قلم له هم د امید رنګه لري زه به ماته شم د زمانې په طوفانونو ځکه زما باور د غرونو په شان کلک دی که یار رانه لرې شي دا ما به ورته کوم ځکه مینه د ملکیت نومونه دي مینه د زړه یو پاک احساس دی چې د واټنونو په تورو شپو کې هم ځلېږي ما له غمونو سره دوستي کړې ده ځکه هغوی ما کوي انسان جوړ کړي دي د ژوند هر دروازه چې بند شوه ما د ساکر یو نوی کرکټ پیدا کړه ازمینی انسان حقیقت ښکار کوي جوړ چې پاتې شي هغه د زړه اتلوي ما د مینې په میدان کې ډېرې شپې تېرې کړې هره شپه مې د وفایونو ازمینه ده چا چې واده د ګلونو په ژبه راته وکړې وروسته پوه شوم چې هره ژبه هم هنداره ده زما زړه د باران په شان پاکو لکینې خو خلکو پرې د دردونو دوړو شیندلې ما د یار په انتظار کې کلونه تېر کړل هر لحظه مې د صبر یو اوږده ازمینه وه نه مې د سرو زرو ارمانونه د تاجونو یوازې مې غوښتل چې یوسف مې په زړه وپالي خو د دنیا په بازار کې مینه ارزانه نه ده هر څوک د خلاص په قیمت نه پوهېږي مچ د زړه دروازه خلاصه که چل پوره هغه مېلمه د تلو په فر کې ناستو د شپې چوپتیا کې مې له ستورو پوښتنه وکړه ولې رښتیني خلک تل ازمویل کېږي ستورو ویل د الماس قدر سکلوړه دي چې د سختو تیږو له لارې تېرېږي زما د زړه په کتاب کې یو نوم لیکل شوی هغه نوم د وفا د ښکلا نښه ده که طوفانونه راشي که لارې ورکې شي رښتینې مینه خپل منزل پیدا کوي ما د ژوند له هرې ماتې زدکه اخیستې هره ماتې مې د بریا زمینه وه چا چې زما خاموشي کمزوري وګخله هغه زما د زغم جرأت یو نه پیژنده زه د دردونو لسیندونو تیر شوی یم ځکه اوس مې موسکا د غرونو په شان ولاړه ده د زړه په باغ کې مې لا هم ګلونه شته که څه هم ډېرې زنګې یې ماتې شوې دي مینې هغه راده چې په تیارو کې ښکاري خو هر څوک یې د ساتلو هنر نه لري ما د یار لپاره خپل غرور قربان کا خو یار زما اخلاص په ازمینه کې پرې ښود د وخت پته لګي هر انسان تلل کېدي د چا مینه پاتې شي د چا واده ماتې شي سلا هم د وفا په لاره
روان یم که هر څومره اوږده وي دا ازمینه زما زړه د کیمې له باغ لرې دی ځکه مې خوبونه لا هم ښکلي دي د چا په سترګو کې چې رښتیا وینم هغه زما لپاره د نړۍ تر ټولو لوی نعمت دی ما د خلکو خبرې د باد په شان تعریفي که حقیقت تل په خاموشه کې ژوند کوي د مینې سفر نه د لونو لار نه ده ځینې وختونه پکې اغزي هم ملګري وي خو هغه څوک چې د زړه په زور روان وي د غسو له منځه هم بلونه راټولوي ما د ژوند هر بار د یو ازمینه ده خو زما قلم لا هم د امید رنګه لري زه به ماته شم د زمانې په طوفانونو ځکه زما باور د غرونو په شان کلک دی که یارانه لرې شي دا ما به ورته کوم ځکه مینه د ملکیت نومونه دي مینه د زړه یو پاک احساس دی چې د واټنونو په تورو شپو کې هم ځلېږي ما له غمونو سره دوستي کړې ده ځکه هغوی ما کوي انسان جوړه کړې دي د ژوند هر دروازه چې بند شوه ما د ساکر یو نوی کرکټ پیدا کړه ازمینی انسان حقیقت ښکار کوي جھوٹ چې پا